د عوامي نیشنل پارټي ضلعي جنرال سیکرټري شجاعت علي خان د خپل خاندان د مشرانو امینه شیر اکبر خان سابقه ایم پی ای قیصر ولی خان مکمل خان طارق خان حبیب الله خان او جهانگیر خان په سلام مشوره په سواړی بازار کې د خپل مارکیټونو هوټلو او د کورونو د کرایدارونو د وی میاشتې تقریبا اویا لک روپۍ کرایانو معاف کولو غټ اعلان وکړو. نن د مکمل خان په رهایشګاه کې د دې خاندان یو اهم غونډه وشوه چې پکې د خاندان مشرانو او کشرانو په ګڼ شمېر ګډون وکړو. د غونډې نه وروسته د عوامي نیشنل پارټۍ ضلعي جنرال سیکرټري شجاعت علي خان طارق خان حبیب الله خان او د ایم این ای شیر اکبر خان پرزین شجاعت اکبر وویل چې د کرونا وایرس وبا د الله تعالی د طرفه یو عذاب دی. د دې وبا نه هر څوک متاثر دي. موږ د خاندان د سلام مشورې نه وروسته دا فیصله په اتفاقي رائے سره وکړله. هغه وویل چې هر چا له پکار دی چې د مصیبت او آفت په دې وخت کې د خپل مال نه د غریبو او بېکسو خلکو په اخلاص مدد وکړي. هغه وویل چې هر چا له پکار دی چې د مصیبت او آفت په دې وخت کې د خپل مال نه د غریبو او بېکسو خلکو په اخلاص سره مدد وکړي چې زموږ نه الله تعالی رضا شي. هغوی د مختلف بازارونو کې د جداد لرونکو د خلکو نه غوښتنه وکړه چې هغې دې هم د خپلو کرایدارو نه د یوې میاشتې د کرایې نه اخیستو اعلان وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول لول خو ستاسو شکریا. زمونږ د خاندان کوم د درې مشران چې دي په کې د سیاست نه بعد اتر د دې خلکو لپاره زمونږ هغه مشرانو چې په کې خاندان کړی دا آیا په دې سوړی کې نور هم چې ګمبېنو خلک شته هغه پر پبل شته د هغې په نوم باندې څه پیغام ورکړو غواړي؟ نو زما خو د دې خپل خاندان لومبی خو ستاسو شکریا ادا کوم چې تا مول دا وخت راکړو. بیا د خپل خاندان چېرې دا فیصله دې ومنله. د الله فضل دی تر دې وخته هغه ډوډۍ مول خدای راکړه. مونږ خپله د خولې نوړی د دې خپل وروڼو او د دې سره نیمه کړه. زما د ټولې سوړی دی مالکانو ته دا سوال دی چې د یوې میاشتې دا کرایه د الله په خاطر دې دوکاندارانو ته پرې. دویمه مې دې دوکاندارانو ته دا سوال دی چې که ستاسو سره څه خیر زکات کېږي نو د دې سره نوکران دي ګاډو والے دي رشکو والے دي کم غریب مخروب چې پرې سوړای کې دا موجود دي دی د خپل زکاتونو نه د خلکو لور کې زمونږ دا وس کې د زمونږ د خاندان چې دا 70 لک روپۍ چې دي دا مونږ د الله په خاطر د دې سره پرې خو دي او زمونږ غا ټوټه د الله تعالی تر دې وخت وکړه او غریزه مونږ د خدای را مونږ د خپل غنوړې د خپل رون سره نیمه کړه. د پاتې مالکانو ته هم دا سوال دی ریکوست چیرې د چا چې څو وس کېږي چې د خلکو سره دا وکړي. حکومت ته هم دا خواسته دکاندارانو ته مې دا خواسته چې دې سره کم وو دا غریبانان خلک دي سوزه کی والے گاڑے والے نوکر دے دغه چې دې ته د زکات نه ولا سوور کی د خیر نه ولا سوور کی او د دین علاوه د درې چې ته مو چې کم دې تبلیغیان او حضرات لپاره الله تعالی مولا هغه خلق راغی چې کم دیندار خلق وا زمو په دې وټرو کې دی راځي نن پکې دا الله تعالی نوم یادي دا زمو د پاره ډیره د احساس خبره زمو مشران مو د غیزه ته نه جوړ راځي چې کم د علاقې کم خدمتونه راغ کړی نو دا غمالی ته ور زمو باندې یو تاوان نه غمو د دې سره ډاف په دې تبلیغیانو سره زما پرور باندې دا غره غلې سوال سینزر اس پرځ مو مغه تقریبا راغه تیر کړي او زه سره د خپل خاندان نه د دې تبلیغیانو نه زما معافي غواړم که زمو په ریزه کې دې ته څه تقریبا رسیدره مونږ څه خدمت نه کړي زه ته معافي غواړم او د الله تعالی نه دا سوال کوم چې د دې ټولې دنیا نه او زمو د مسلمانانو ځکه زمو د عمل ډیر کمزور دی د امریکای نه او د غټو غټو ملکونو نه چې هغه مقابله نه شو کوي هغه د دې مقابله ونه کړن زمو ته ملک سره د سرنج چار نشته. امین شتوان رحیم بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو شکریا ادا کوم په دې ملک داسې حالات دي نن سبا چې دا غینه ټول نه غټه طبقه چې دا کاروباري خلک په دې کې خراب شه دي نو دای نه بعد زمو مشرانو دا پیسې راوړه او الله دې کی چې دا شانتی دا صلاحیت په مونږ کې مراشي او په نور خلکو کې مراشي چې دا شانتی پیسې مونږ وو په دې کې دا پیسې راوړو چې مونږ شونه کرایدا خلق ته زمونږ چې هغه د 69 لتر 70 لک په مورې کرای جوړی یا مشرانو تاسو ته تفصیل درمو هغه مونږ د دې میاشمې پرم او د دې نه علاوه مونږ ټولې مول کړې دي دا چې مخکیم دغه راغلي دي حالات خراب شوې دي زمونږ د خاندان قربانی او دغه چانه پټه پنا نه او په دې سخت وخت کې مونږ د خپل خلکو مدد نکو
نو دا بډیر زیاتی نو موږ د خپل خلک چرتم خوش نه شو پریږو دے بے یار مددگار نه شو پریږو دے او چې څنګه د ماترو وي نو چې یاره دا دکاندارانو لګی چې لاغي کم غریبانان خلک دے چې یاره اغي اغي تا هم د دې بینیفیټ ورکی نو زه نور خلکو تم ریکوست کوم چې راپاسي پاتا خلک دے چې سوچا کرای نه چې کرای نه ماپ کی شوب نغ دی ورکولی شي غریبانانو چې نغ دی ورکی نو چې څو وګه د شپې سم نه دی دا بچی وو دي سم نه دی زما یو دا غټ پیغام اقبال خانہ دان رمبے غصہ و شکریہ ادا کم چتا مول دا وقرا کو بیا رد اقبال خانہ دان چیرا دا فیصلہ دیو من دا اللہ فضل لے تر دے وقت اڑوڑا مول خدا راکڑا مونگ اخبر دا خلے ان اڑا دا دے اقبال رون و دے سر نیما کڑا دا ما دے ٹورس وڑا دے مالکان تدا سوال لے دا دے یوی میاش دا کرایا دا اللہ پا خاطر دی دکانداران تفری جو میں دی دکانداران تدا سوال لے چکستاو سره زه خیر زکات کیږي نو د دې سره نوکران دي گاډو والدي رشکو والدي کم غریب مخروب چې پرې سوړای کړه موجود دي دې د خپل زکاتونو نه د خلکو لور کی زمو دا وس کې د زمو د خاندان چې دا 70 لک روپۍ چې دي دا مونږ د الله په خاطر د دې سره پرې خو دي او زمو غا غټوډه د الله تعالی تر دې وخت وکړه او غریزه مونږ د خدای را مونږ د خلې غنوړه د دې خپل روح سره نیمه کړه دې پاتې مالکانو ته هم دا سوال دی ریکوست چیرا د چا چې سو اس کیږي چې د خلکو سره دا وکړي حکومت ته هم دا خواسته دکاندارانو ته هم دا خواسته چې دې سره کم وو دا غریبانان خلک ته سوزه کیواله گاډه والے نوکر دې دغه چې دې ته د زکات نه ولا سو ورکی د خیر نه ولا سو ورکی او د دین علاوه د درې چې ته مو چې کم دې تبلیغانو حضرات لپاره الله تعالی مولا هغه خلق راغی چې کم دیندار خلق وا زمو پرې وټرو کې دی را دي نن پکې دا الله تعالی نوم یادي دا زمو د پاره ډیره د احساس خبره زمو مشران مو د غیزه ته نه جوړ راسي چې کم د دې علاقې کم خدمتونه راغ کړی نو دا غمالی ته ور زمو باندې یو تاوان راغی مونږ د دې سره دا په دې تبلیغانو سره زما پرور باندې مونږ دا غره غلې سوال 15 ورځې مونږ مخه تقریبا دا غته ترشه دي او زه سره د خپل خاندان نه د دې تبلیغیانو نه زه معافي غواړم که زموږ په ریزه کې دې ته څه تکلیف رسېدلی مونږ څه خدمت نه کړې زه ته معافي غواړم او د الله تعالی نه دا سوال کوم چې د دې ټولې دنیا نه او زموږ د مسلمانانو ځکه زموږ عمل ډېر کمزور دی د امریکای نه او د دې غټو غټو ملکونو نه چې هغه د دې مقابله ونه کړې زموږ د ملک سره د سرنج چار نشته تاسو اول نه شکریا دا کوم پکار دا چې دا د غوشي چې کم غریبانان دي څنګه چې تارک دا وي څنګه چې سپین دا وي ناظم صاحب وي چې دا خلک دې غریبانان نو ورکړي شي په دې کلی کې چم گاون کې چې نور د شهدا غري او زه بل لغم دې سره کوم دا یواز دا نه مونږ سره کوارټر دي دا غري د تارک دا سره یواز دا دکانونه نه دي هغه ته مونږ دا کوي او سمره پراپرټي جوا بلې کې مطلب چې کرای کورونه کوارټر مارکیټونه ارسو نور مالکانو ته زمونږ دا خواست دی چې یاره درې غریبانو سره د خپل کرایدارو سره دا تاونو کې دا کرایو ته معاف چې